نن ډیر انسانان چې کوم دي هغه د خپلو مالو زکاتونه نه ورکوي. ولی د دوی په دماغو کې دا د زکات په دې سره د مال کموالی راځي، د ما دنیا چې کومه ده هغه به کمه شي. ګورئ دا زکات ورکېدل دا فرض ده، لکه څنګه چې لمونځ په تا باندې فرض ده، لکه څنګه چې کلمه ویل په تا باندې فرض ده، لکه څنګه چې حج کول په تا باندې فرض ده، دا رقم زکات هم په تا باندې فرض ده. که یو انسان لمونځ کوي، حج کوي، روزه نیسي او زکات ور باندې فرض او زکات نه ورکوي، دا زه له خپله ځانه نه درته یایم، دا د موږ د فقه کتابو لیکلي دي. کم انسان چې لمونځ کوي او زکات نه ورکوي، بعضې ائمه دلته دا یې چې دا دواړه الله رب العزت تقریبا 23 ځایه الله په قرآن کې دواړه ګډ ذکر کړي دي، اقیموا الصلاة و آتوا الزکات. بعضې ائمه لکه امام سوری رحمت الله تعالی علیه هغه فرمایي کم انسان چې په خپل مال کې زکات ور باندې فرض او زکات نه ورکوي، دغه انسان منظم نه کیږي. دا انسان منظم اسی عباس کوي، ځکه منظم فرض ده، زکات هم فرض ده. ته یوه غاړه کوي او بله چې ده نه کوي، دا دواړه د الله رب العزت فرضي شان دا به دواړه کوي. ګورئ د موږ او د تاسې پیغمبر حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم والله که درواغ یی، هغه یی دا زکات دا سبب لپاره د زیاتېدلو د چا د مال ده، دا سبب لپاره د برکت د چا د مال ده. کم انسان چې په خپل مال کې زکات ورکوي، الله رب العزت په دغه په مال کې برکت کوي، الله رب العزت په کاروبار کې برکت کوي، الله تعالی به په رزق کې برکت کوي. ګوره دا تاسې پام ورپسې وکوئ، کم انسان باندې زکات فرض او دا یې نه کوي. تاسې په خپله باندې هر انسان که په خپله باندې کوم انسان په دې ګناه باندې مبتلا یې لږ د سوچ وکړي، دغه انسان ته الله رب العزت یو داسې حادثه ورپېښه کړي، یا یې په کور کې بیماران سي، یا یې په کور کې یو بل افت سي، یا په یو بل مشکل باندې اخته سي، الله رب العزت یې والله خامخا یې الله په هغه کال کې هغه زکات ورڅخه باسي، یا بیماری ور باندې مسلط کی، یا نور ازمیښتونه الله تعالی ور باندې راولي، یا نور افتونه الله تعالی ور باندې راولي. ولیکن دی جاهل ده، دی ناپوه ده، دی په دې باندې نه پیږي، داسې که ما زکات نه کور بس هغه اتې او سم چې ده نه کېږي، الله یې په دنیا کې تا ته عذاب درکوي، الله بیماری در باندې مسلط کړي، په کور کې الله تکلیفونه درته پیدا کړي. صرف دا یو احادیث مبارکه زه ذکر کوم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم 3 واری قسم کړی ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ما دې الله په جلال باندې قسم وي، ما دې الله په عزت باندې قسم وي، ما دې الله په بزرګي باندې قسم وي، کم انسان چې په خپل ځان باندې یو واری د سوال د فقر او د بسپن دروازه په ځان باندې خلاص کړله، پیغمبر اسلام یې ما دې الله په ذات باندې قسم وي، داسې تر کوم وخت پورې ژوندی بیا به دغه فقر کوي، تر کوم وخت پورې ژوندی دی به بیا سوالونه کوي. او پیغمبر اسلام مبارک فرمایي ما دې الله په ذات باندې قسم وي، کم انسان چې له خپله ماله څخه زکات ورکوي، ما دې الله په ذات باندې قسم وي دا به ټول عمر مسکین او غریب نشي. ما او تا په خپلې خبرې باندې یقین شته، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خبر باندې یقین نشته. نبی اسلام قسم ور باندې کوي ما دې الله په ذات باندې قسم وي که څوک خپل مال کې زکات ورکوي دا انسان به ټول عمر مسکین نشي، دا انسان به ټول عمر محتاج نشي. نن ما او تا ته شیطان سوچونه را اچي، شیطان فکرونه را اچي، که مې زکات ورکو بیا به زه مسکین سمه، بیا به ما باندې دغه حالات راسي. دا د پیغمبر علیه السلام کول ده. پیغمبر اسلام امین او صادق پیغمبر ده، هغه یې ما د الله په ذات د الله په جلال د الله په عزت مې قسم ده د انسان په مال کې برکت راځي. او پیغمبر اسلام مبارک فرمایي ما د الله په ذات باندې قسم وي که یو انسان بل انسان ته د الله د رضا لپاره معافي وکړي، یو انسان په بل انسان باندې ګرم سو، تعدا یې ور باندې وکوله، ظلم یې ور باندې وکاو، اوس هغه معافي ته ورته رالی او د الله د رضا لپاره هغه وبخښو او معافي یې ورته وکوله. پیغمبر اسلام فرمایي ما د الله په ذات باندې قسم وي دا انسان به په خپل ژوند کې الله بې عزته نه کړي، دا انسان به الله عزتمن ګرځي په دې خلکو کې. نن د الله فضل وکړي موږ او تاسې له اسلامه څخه، له دینه څخه، له قرآنه څخه ملنډې جوړې کړي دي. هغه څه چې ما او تا ته خپل نفس یایي، شیطان راته یایي، هغه خبرې موږ او تاسې منو، هغه خبرې چې قرآن راته یایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم راته یایي، ما د تا د دین پایده مو هم ده، د دنیا پایده مو هم ده، د آخرت پایده مو هم ده. الله رب العزت ته وکړي چې موږ او تاسې دا څو خبرې چې دا ما وکولې دا دی الله رب العزت په خپل دربار عالی کې قبول کړي. الله تعالی د اول ما ته بیا تاسو ټول د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.